بسم الله الرحمن الرحیم. په میتھمیټکس کې با په نننۍ کلاس کې موږ یو بل امپورټنت ټاپک وایو چې هغه ما په دې بورډ باندې لیکل دي. هغه د سیټ څه ته وایي، لیکو به موږ څنګه او په میتھمیټکس کې د استعمال په کوم ځای کې دی او داسې کامن سیټس چې په میتھمیټکس کې استعمالېږي هغه کم دي. دا خبرې به ان شاء الله په نننۍ کلاس کې موږ دا به ډسکس کوو. سیټ لفظ به تاسو اورېدلی، دا د لوښو سیټ دی، دا که سیټ دی نو سیټ څه شی دی؟ سیټ د څیزونو مجموعه ده. سیټ څه شی دی؟ د څیزونو مجموعه ده. خو په هغه څیزونو کې دوه شرایط دي، هغه به پکې یاد ساتئ. دوه شرایط دا سیټ زموږ سره څه شی دی؟ کلیکشن آف تھنگز یا آف آبجیکټس. د څیزونو مجموعه یا څیزونه چې راجمع دي کړه دغه ته موږ ویلی شو سیټ. تاسو سټوډنټس یې نو تاسو په یو کلاس کې راغونډ شوي نو موږ ویلی شو د 6 کلاس د سټوډنټس سیټ. سټوډنټس دی گیم کوي نو موږ وایو کرکټ کوي، د کرکټ د پلیئر سیټ دا څه دا مجموعه ده. البته څیزونو مجموعه وي خو هغه څیزونه به داسې نه چې تاسو خزلې مزلې دې راغونډې کړې او تاسو ویدام سیټ شو، دا به نه وي. او یا د یو شان څیزونه راغونډ کړه دا سیټ شو، دغه به هم سیټ نه وي. نو د څیزونو مجموعه خو په څیزونو کې به دوه شرایط وي. دوه شرایط به څه وي؟ یو به دا ویل ډیفاین وي. څه به وي؟ ویل ډیفاین به وي. دا به پکې شرایط وي. دا یې ویل ډیفاین څیزونه به وي. ویل ډیفاین څه مطلب؟ واضح څیزونه به وي. واضح څیزونه به چې بالکل ته ویلی چې یو دارې ګډې وړې خزرې دې راغونډې کړي یو پکې نه شي ویلی داسې دي. نو چې تا راغونډ کړي دا واړه دې راغونډې داسې ویلی شي چې دا هارون دی، دا حسنین دی، دا روح دی، دا سعادت علي دی، دا اعزاز علي دی، دا الهام دی، چې داسې به تاسو ویلی شئ. نو یو پکې دا شرط دی چې دا به ویل ډیفاین وي. دویم نمبر شرط پکې سره د یو بل نه به ډیفرنټ وي. څه به وي؟ ډیفرنټ به وي. دا به وي. نو د څیزونو مجموعه خو په څیزونو مجموعه کې به دا دوه شرایط وي، یو به ویل ډیفاین وي او بل دا به ډیفرنټ وي. که ډیفرنټ نه وو نو بیا هم سیټ نه دی، او که کلیر څیزونه نه وو، واضح څیزونه نه وو نو بیا هم سیټ دا نه دی. نو بیا موږ نه دی داسې موږ لیکو کلیکشن آف ویل ډیفاین. دا یې ویل ډیفاین in different objects. Different objects is called set. دې ته موږ سیټ وایو. دا یې داسې نوم سره لیکو به موږ څنګه؟ نو په میتھمیټکس کې د دې لپاره موږ 3 میتھډز استعمالوو، خو دلته اوس موږ ډسکشن صرف یو میتھډ به زه دلته لیکم. یو میتھډ به زه دا به استعمالوم، هغه به لیکم. په نننۍ کلاس کې اصل کې موږ ستاسو په میتھمیټکس کې کامن چې کوم سیټس دي استعمالېږي نو هغه زموږ سره په کلاس کې هغه زموږ ټارګټ دی. سیټ چې موږ لیکو نو د هر سیټ به خپل یو نیم وي. څه به وي؟ یو نیم به وي. مثلا دا یې نیم شو، دا یو سیټ شو. څنګه به لیکو؟ نو دا نه دی، دا کرلی بریکټس دا به ولیکو. داسې دا کرلی بریکټ شو. دا به څه شي؟ دا به سیټ نیم شي. دا یې د ایر د سیټ نوم دی. په دې سیټ کې بیا لکه تاسو د 6 کلاس سټوډنټس شو، د 7 کلاس سټوډنټس شو، نو دا سټوډنټس چې به راخلي کنه چې دا اولاد نو دا یو الیمنٹ شو، دا پکې دا هارون شو، د سیدای دا وځي پښه، دا پکې سایان شو. نو به هغه به دې کې دنه لیکي، به دې کې زموږ د نمبر سیټ لکه د 1 نه والا د 5 پورې د نمبر سیټ نو دا څه به ولیکي 1 2 3 4 5 دا څه به ولیکي. دا سیټ شو. دا څه چې پکې موږ ولیکل دا دې څه شو؟ دې سیټ دا دې سیټ الیمنټ شو. دا دې سیټ څه شو؟ الیمنټ شو. او دا په دې طریقې سره چې موږ لیکو چې په دې کرلی بریکټس کې دننه الیمنټ شو لیکو، دې میتھډ ته موږ ویلی شو ټیبولر میتھډ. څه ته وایي؟ ټیبولر میتھډ. دې میتھډ ته موږ ویلی شو ټیبولر میتھډ. دې ته زموږ سره کرلی بریکټس وایي. په دې کرلی بریکټس کې به دننه الیمنټس لیکي، هر الیمنٹ نه به د بل نه په کامه باندې سکے، په کامه باندې جدا کې، په کامه باندې جدا کې. یا لکه د واول لیټر سیټ
مثلا ما وته نیم بسنګ ورکې د سينو ورکه چې هغه سیس سلیکشن پہچان کې دي شي دا سه ما ولا مثلا وی ورکو دا ګوري تاسو A E I O U دا سه بولی کې کامه په منځ کې کی ګوري نو پدې کې څو الیمنټ شو 1 2 3 4 5 تاسو دې ته ګوري دا ویل ډیفاین دي کنه دي دا کلیر ابجیکټس دي واضح بالکل A E I O U او د یو بل ډیفرنٹ دي کنه دي A د نه ډیفرنٹ دی او E د I نه ډیفرنٹ دی او I د O نه ډیفرنٹ دی او د U نه نو دې ته موږ ویل شو سیټ دې ته څه وایو دا سيزونو مجموعه ده داندي او یوازې دا نه زه مثلا ولیکم د 6 کلاس سټوډنټس چټو کلاس زه ولیکم 7 مور نیم ورکو 7 کلاس مور نیم ورکړی دی نو په 7 کلاس کې کوم سټوډنټس دي نه کوي لیکم ٹھیک شو مثلا ما ولیکو سعادت علي ٹھیک شو اعزاز الهام دا پښانه څومره چې دا به څه ولیکې نو دې ته موږ څه ویل شو موږ ویل شو چې دا د سیټ الیمنټس دي د دې سیټ څه لګا دا الیمنټس دي وایي خبره او کله چې زموږ سره د سیټ وی کله دا سیټ وی دا سیټ دا وسه بي یو سیټ دی دا او دا سه هیڅ پکې نشته دا به سیټ دی خو دې سیټ ته بیا موږ ویل شو امټي سیټ خالی سیټ څه دی امټي سیټ دا وته وایي په دې سمبل باندې ریپرزینټ کو په دې باندې د سمبل لیکل شو د سمبل لیکل شو په دې بریکټونو په ځای باندې سمبل لیکو دا د دې مطلب دا دی چې دا 20 سره خالی دي هیڅ پکې نشته هله کې 8 کلاس سټوډنټس دي نشته نو دا به زموږ سره شي دا به خالی شي خو شي به خبره په دې باندې راځي استاد په میتھمیټکس کې کامن سیټس دا یې کامن سیټس په میتھمیټکس کې اکثر استعماليږي دا زموږ سره کامن سیټ شو په میتھمیټکس کې دا موږ په ان باندې ریپرزینټ کوو او دا کوم سیټ دی دا د هغه نمبر سیټ چې د 1 نه شروع کیږي قدرتي اعداد د 1 نه شروع کیږي دا قدرت دا فطرت د سن شروع شوی دی یو نه شروع شوی دی دا نو متبدی به الله وو به دا نور هر څه کړه پیدا کړو نو 1 2 3 4 5 up to infinite اخر سره نه دی معلوم دا هغه نمبر دی چې د 1 نه شروع کیږي +1 ښا +1 +2 +3 -1 پکې نشته set of whole numbers w دا هغه نمبر چې د 0 نه سٹارټ شي 0 نو په دې کې فرق صرف دا دی چې په دې کې 0 شو نو 0 1 2 3 4 5 up to infinite دا چې مثلا set of prime numbers prime هغه numbers دي هغه natural numbers دي دا یو خبره یاد ساتئ هغه نیچرل نمبرز چې دا غي دوه ډیوایزر وي څو ډیوایزر وي دوه ډیوایزر مطلب چې په دوه حصو باندې تقسیم دي شي په دوه یو په خپل ځان باندې یو په ون باندې هغه زموږ سره د ټونه شروع کېږي د ټونه ون په کې تاسو یو نشته نو د ون یو ډیوایزر دی ون صرف په ون ډیوایډ کېږي او 2 په 1 ډیوایډ کېږي په 2 ډیوایډ کېږي 2 دی 3 دی 5 دی 7 دی 11 دی 13 دی 17 دی and so on مخکې چې راځي په ترتیب سره مخکې ځي دا زموږ سره د پرایم نمبر سیټ دی څو نمبر پرایم کم نمبرز دي چې دا غي دوه ډیوایزر وي چې په دوه حصو تقسیمېږي پوره تقسیمېدو خبره منګه کوو یو خپل ځان وي او بل څه وي 1 وي 2 په 2 ډیوایډ دا نو بالکل ایگزیکټ نمبر به راشي 1 او 2 چې په 1 ډیوایډ کې نو هم ایگزیکټلی به پوره به ډیوایډ شي جواب به راشي 2 به راشي دې تر پرایم نمبر سیټ وایي د کمپوزیټ نمبر سیټ څه ته وایي چې دا غي ډیوایزر د دوه نه سیوای د څو نه سیوای یره کچره دوه نه سیوای د دوه نه سي دا سیوای دا به شروع کیږي د 4 نه 1 پکې نشته 2 پکې نشته د 1 یو ډیوایزر شو د 2 ډیوایزر شو د 3 دا زموږ سره 2 ډیوایزر شو نو 4 شو 6 شو 8 شو مخکې به ګورئ چې کم نمبر په پرایم کې
په پرایم کې کم نمبر 9 هغه به کمپوزیټ وي هغه به څه وي لګه هغه کمپوزیټ وي 9 دی 10 دی 12 دی 14 دی 15 دی 16 دی 18 دی and so on داسې وشي دې ته کمپوزیټ نمبر وایي څه ته وایي د دې ډیوایزر به څو وي د دې ډیوایزر به د 2 نه سیوای د دې به 2 ډیوایزر یو دا به ډیوایزر به 2 نه سیوای ایون نمبرز هغه نمبرز چې په 2 باندې پوره ډیوایډ کیږي چې په 2 باندې پوره ډیوایډ کیږي نو ماینس هم پکې راځي پلس هم پکې راځي دوه پکې راځي نو په دې زموږ سره کم نمبرز دي نو دا دي 0 0 ډیوایډ کیږي پلس ماینس 1 نو 1 ایون نمبر دی نه دی ما تاسو ته په 2 ډیوایډ کیږي نو 1 په 2 پوره نه ډیوایډ کیږي نو 2 پلس ماینس 4 پلس ماینس 6 او پلس ماینس 8 and so on دا سي د دې مطلب دا چې پلس 1 پکې هم راغی پلس 2 پکې هم راغی او پلس 4 پکې هم راغی او ماینس 2 پکې هم راغی او ماینس 4 پکې هم راغی سیټ اپ اډ نمبرز اډ نمبر په او باندې موږ ظاهرو او هغه نمبرز چې په 2 باندې پوره نه ډیوایډ کیږي شاباش نو پلس ماینس 1 پلس ماینس 3 چې په دې کې کم نشته نه بدلته ولیکو plus minus 5 plus minus 7 plus minus 9 plus minus 11 and so on دا چې په پرایم نمبر او اډ نمبر کې څه فرق دی نو ټول پرایم نمبر نه دي پرایم نمبر دا اډ نمبر دی خو ټول اډ نمبر پرایم نمبر دا نه دي دا نو دي زموږ سره پرایم نمبر دی خدا اډ نمبر دی خدا پرایم نمبر نه دی سیټ اپ انټیجرز دا کنونشنلی موږ په زد باندې ریپرزینټ کوو په باندې په زد باندې او دې کې سره راځي په دې کې all positive and negative numbers including 0 excluding fraction 0 plus minus 1 plus minus 2 plus minus 3 plus minus 4 and so on دا شو زموږ سره کامن سیټس په میتھمیټکس کې چې دا به زیات استعمالېږي ٹھیک شو تاسو لیکشن دا ځان سره ولیکئ دا بس د کوي په نیکسټ کلاس کې به زه په دې کې تاسو کومه بعد دا غینه په نیکسټ کلاس به ان شاء الله زموږ په سبا دی ریشنل نمبر سیټ څه ته وایي د ریشنل نمبر سیټ څه ته وایي ریل نمبر څه ته وایي دا به ان شاء الله پاینده کلاس کې وایي